ته وګوره په عربي نه پوهېږم داسې نه وایي چې زه په دین نه پوهېږم قسم په خدای د هغه هره خبره د اسلام د ټکولو لپاره یو سړی ګوره عبدالله وروره یو سړی ګوره جنرال صاحب اجازه راکړه دوه سې موږ هم ویل د پانتون ته تللیو نو هلته چې کله د جوهري صاحب سره مخامخ کېږي مایک مه بندوئ دا مایک چا بند که خپله بند شه موږ نه ده بند کړی جوهري صاحب ورته وایي ښه که ته دغه خبره کې فرض کړه زه دغه څه وایم چې دا ته چې دی دلته راځي او دا لایفونه چې داسې ګرمۍ او دا چټۍ دې شروع کړي دي دا چې دی د ګفټینګ دپاره شروع کړي دي په سایکولوژیکل لحاظ باندې چې دی د دې په صحرا کې چې دی یو تغییر راځي ما ریکارډینګ کړی دی چې څنګه دا خبره اوري په روان باندې چې دی تاثیر کوي ما ریکارډینګ سکرین ریکارډینګ کې پاتې شو ګوري تواب سم ودرېږه ته فهیم وروره خو وبه کې زه خو چېرته تللی نه یم ښه مایک دې خلاص کړه توابه ډېر ضروري څه ویل لري مهرباني فهیم زه لاړه هغه ولې لاړه ختم کړو لاړه مهرباني خپله تللی شیخه خپله نه ده تللی ولا که بیخي خپله تللی وي هغې دغسې څوک نه کوي دوستان شیشه در سره ټکوي ولا که زه نه پوهېږم چې ته ولې دغه د مونږ اصولو باندې نه پوهېږې خبره دا ده چې دا د اسلام پالو مبارزین څخه یو اصول د مونږ نه پوهېږم یو خواهش مې دی د دې څخه چې صف مو منظم جمع کړئ یو ځای شي د الله تعالی په خاطر باندې نه خوند نه کوي کله یو راځي کې کله بل کاته کې دلته خو زه قسم په خدای که د واټساپ هغه ته ناست یم چې دلته زه ګروپ کې ملګرو سره وغږېږم یو سړی د غږېږي دلته وروره راځي جنرال صاحب زه نه پوهېږم شیخ خیر پر صورت زما هدف دا و ما ویلې چې دا موضوعګانې د کوزي پښتونخوا په مظلومو پښتنو دا وګوره دغه فدا ده قسم په خدای د 2 دقیقې دلته ټینګېده نه بیرته کته کېده جګوه مې بیرته کته کېده یاره والله تاسو دوامدارې د موضوعګانې چې شیخه اجازه راکړه چې دا خبره ورته خدای نه قربان شم لږ صبر وکړه اوس ما هدف دا و اوس اجازه ضرور راکړه اواز دې راځي ودرېږه فهیم ورور مهرباني عبدالله خبرې کوي فهیم وروره ښه وایه څه دې ویلې فدا نه پوهېږم جنرال صاحب زه چې مایک خلاص کړم 2 دقیقې مې چې په لایف کې وځي ډایرکټ اټومیټیکلی کته کېږم شاید څه ستونزه وي اوس نه کته کېږي اوس نه کته کېږي ما خیال که ښکته نه شوم بیا زه معلومات در کوم زه کښېنم مهرباني نه اوس نه کته کېږي ځکه مخکې کته کېدې اوس د امام شاک سو څنګه مخکې کته کېدې اوس نه کته کېږي ښه عبدالله وروره مهرباني وکړه مهرباني د فدا محمد صاحب مهرباني وکړه مهرباني تاسو خپل خبرې ختمه کړئ بیا زه غږیږم مهرباني تاسو خبرې ختمې پروا نه کوي مهرباني وروسته به بیا خبرې کوو ما صرف د خبره کوي چې اسلامي مبارزین چې باید د هر څه درک کړي او جناب محترم تاسو ډیر ښه هغه لایف ختم شو تاسو د لایف په سر کې ډیر ښه ټکي ته اشاره وکړه سی د بلوچستان جګړه د پاکستان په خلاف باندې ناروا بولی د ټي ټي پی جګړه د پاکستان د سیاسونو په مخ کې بغاوت غني دلته به یو افغان راځه کم اون د ریکارډ دا ویډیو ریکارډ کې جنرال صاحب ته پښتنه ورنه وکړه هر افغان نه خلک دی ریکارډ کې چې سبا په کمنټو کې څومره خلک وایي چې نه د بلوچستان جګړه د پاکستان د حکومت په خلاف باندې د حق جګړه ده او موږ یې سپورټ کوو چې په نوم افغاني ولدا کس پر لایف کې تاسو وایي زدار ردومه څنګه ریکارډ کړی دا چا ریکارډ بالکل شته جنرال صاحب محترمه بالکل شته ریکارډینګ کوي د جنرال صاحب دا پښتنه که تاسو وکړئ ډیره خبره راسي خلک دی ریکارډ کې سبا په کمنټو کې خلک سوایي سیوري څوک اصلي افغان ځان ته وایي لیوانایا مونږ مازغه نه لرو دا ککرۍ دي مونږ که مازغه درلودلی شته نظام کې به له دومره چلنجونو سره نه مخ کېدلو مونږ خپله پښه وهو دغه د جمهوریت والا که د سړي زامن وای ولې به یې نظام سقوط کوه د روسانو په وخت کې روسان مات شول ولې د جهاد امتیاز موږ نه بل چا واخیسته په خپلو کې سره راباندې کړل افغانستان هم ټوکر که تباه و برباد هم که همیش د سرو زرو مواقع موږ ته په لاس راغلي دي موږ په خپله له لاسه ورکړي دي پوه شولې موږ نه لرو ککرۍ نه لرو جذباتیان یو د فوز ویان زه ورته هم ثبوتونه لرم خله یې چینګه نیولې ده دومره غږ یې ونه که په دغه لایف کې باید د 400 غلمار ویلی وای کنه چې راوړه ثبوتونه راوړه هغه ته به اجازه ورکړې وه نوروز ته
ما خو یو اشاره ورکړله اشاره سیګنال مې دته ورکړه دی به وایي اوس دلته یو کس لیکي چې د موبین ما سره داسې یو ویډیو ده زه ورته هم درز ورکړه ده به ما ته ویلي و چې راوړه ثبوتونه یو سړی چې دومره مینه له یو هیواد سره لري څنګه د ما او د تا طرفدار کېدلی سي چې دا بیخي سوچه افغانه مي دا څه شی دی او کوم افغان د پاکستانی بیرغ سره عکس اخیسته په افتخار فیسبوک ته ورکړی یو افغان د دا په ځان ثابت کی چې د پاکستان له بیرغ سره عکس اخیسته او په سوشل میډیا کې د په جار باندې اچوي بل مهمه خبره جناب دوی په لاسو روپو باندې په لاسو کلدار باندې نو بیا په $100 افغان کېدای نسی یو بل شي د تاسو متوجه سي جنرال صاحب محترمه د په لایف کې یو څوک انډایرکټلی خالي دا ورته وایي چې په دې کتاب کې دا شی نسته د ورته وایي په ما د تهمت ولګاو ولې تا مکمل دا ورته ویل چې زه دا ثبوت لرم چې ته د پاکستان د ISI کس یې تا ته نه وایي دا نه سوال نه کوي دا عجیبه ده بسې نه زه دې ته حیران یم زه دې ته حیران یم ما خو دا سړی نه چیړه خو زه چټي او بد عادت لرم چې مړم شم چې یو وارې مې چا سره ټکر راسي بیا یې نه پرېږدم یو وارې مې نن په لارو هم چې چا راته عکسونه ولېږل ما له وروره زه مخکې خبر وم وایي ته وګوره د تا د فیسبوک نه یې راخیستي دي ته څنګه افغانان په خپلو کې سره اچوي د تا 2000 مشکلات دي په هغه خبره نه کوي عزیزانو دوستانو اول خو د ما صفحې ته ټیک ټاک پرایویټ ته لاړ سئ هلته د ما یوټیوب چینل ده بیا مستقیما لاړ سئ ټویټر ته مې ټویټر مې هم د سره فالو کوئ یوټیوب مې هم د سره فالو کوئ ملا مو نه ماتیږي او ټیک ټاک هم فالو کوئ لایف هم د سره شیر کوئ چې دا این جانب مو له سره کم سو بیا به خپل غلو خورئ خرپسانو چې 3-4 میاشتې کېږي په تاسو باندې یو حرامي د افغان په نامه باندې تیروي جنرال صاحب خبره غواړم دا اوس په واتس اپ کې د لګم جنرال صاحب خو زه خالی ایډیټ کم پرون یو کس ماته ټلیفون کو جنرال صاحب سدا د سټوډنټ په کیس باندې راغله د لندن ته یو کې ته د سټوډنټ په کیس باندې بیا اوس دلته غواړي چې افغان په نوم باندې د اسناد واخلي دا ډیر غټ پوینټ دی جنرال صاحب محترم دا نو ان شاء الله درو اول ته یو شي ته د پامو چې کله تا ورته ویلې چې ته دغسې د ISI پلانکی نفر یې د پاکستان د خپله کامره بنده کړله چې ودرېږه د ما که خلک ریکارډ هم وکړي نو زیاتره خلک به په دې داسې فکر وکړي چې دا بل چا د ده اکاونټ جوړ کړی یا د تصویر یې لګولی اوس ډېر اکاونټونه د په نوم جوړ سوي دي نه زه 2-3 وارې راغلم د کامره بنده کړله ولې چې تا چا سره ټکر خوړلی دی موږ د ټکر خلک یو قسم خدای دې برېتو پورې دې ونه تړم لکه سپی د کاش نه کم که دې پرېږدم جنرال صاحب یو بل سوال تا نه کوم ابل بیا پرموشن دپاره راځي ما سره هغه وکړي ما تا یو ځلې دې ما توهین کړی ده نور دې زه نه پرېږدم جنرال صاحب یو بل سوال تا نه کوم جنرال صاحب دغه خلک چې د دته نن گیفټینګ کو 1,80,000 گیفټینګ تقریبا $2,000 $2,000 گیفټینګ ورته وکړو په دې کې $10 دا ودرېږه $10 نه 10 لکه کلدار سالي دا د غلمار زوی به په وریځو کې وګټي جنرال صاحب آیا د دغو خلکو مسؤلیت نه جوړېږي چې دا $10 دغه د پکتیکا شهیدانو ته لېږلي وای نه ولې خپلې مور ته ښه بل حسیب ته وګوره وایي زه ولسونه په خیرات نه مخته کوم سنبۍ 20 کاله د تا جمهوریت په خیراتونو باندې وچلېده له استرالیا نه نیولې د استرالیا له جزیرې نه تر عرب جزیرې پورې تا د پیسې په خیراتونو ښه د دغه سنبۍ تاسو پرموشن لیدلی دي چې اعلانات یې کوو چې ما بنسټ جوړ کړی ده چې ونه چلېده نو موږ څه وکړو بالکل جنرال صاحب بالکل همدې خپل بنسټ مازغم نسته که مازغم نسته لیونیان دغه شي دا ډېر نوې خبره تکرار کړه جنرال صاحب تکرار کړه د بنسټ جوړ کړه د بنسټ ته ډېر کوششونه وکړه ویډیوګانې یې وکړلې دی به یې واخله د خپل شهرته ګټه اخلي خو انشاءالله نر د ژوندی نیسي اخیستی د خپله بنسټ جوړ کړه بنسټ ته پرموشن کوه پیسې ورته رانغللې څوک د تا وټو زماره وای سړي د زرک رفتار کوه قارغي خپلې له یاده وته اوس په لاره داسې داسې رواني راځئ چې بل بحث کوو ولې بل بحث کوې ولې ودرې سلامونه د ټولو ته ورسېږي محترمه دغه نوم یې واخله چا خیریه بنسټ جوړاو
سنبی یاره سنبی لږ وخت ما ته راکړئ مهرباني. از ما خبره نیمه کې پاتې شو بیا مو هم نه ویل هغه مو ودرېږه دا بل ته مو اخبار کو فهیمه ته خار ورځ موږ سره درځېږي پرېږده زما سبب مونږ کړم جنرال صاحب خالی شو شام در باندې سحر لمونځ کړم خدای په کور کې د غرمو باران وړاندې تا ووایي چې دا اوس سهار ده دلته سحر دی دا کوم کار چې تاسو کوئ زما هدف دا دلته سحر دی جنرال صاحب زه دا یو پیغام رسوم هغه دا دی چې راځي موږ تاسو فقط یو دقیقه وخت راکړئ. دا ډاکټر مستانی دلته راغی. ډاکټر مستانی وروره چې موږ افغان وروري او موږ تا پیژنو په سوشل میډیا کې تا لیول 240 تر رسولای دا چیرته دی پیسې ضایع کړې دي څنګه دی پیسې ضایع کړې دا د تا خپل کار ده. مستانه جلۍ دا الک نه دی. صبر وکړه په لایف کې شته څه دغه دوه زمریس ورته وېسل دغه ګل خان ته ګوره ته دې افغان وروري مستانه ورور ته دې موږ افغان وروري دي موږ مستانه جلۍ دا مستان د کچې د نه پوهېږم ډاکټر مستان په نوم دلته یو کس ته نور نه پیږم جنکۍ د هلک دغه والله عالم خدا مو په هیڅ یو افغان درته دغه عذر ده سهیل کوم د دې په ځای دا پیسې ته دلته په ټیک ټاکو کې ضایع کوي واورا سیکه لکیا وي اجي اوس وخت راکوم ولې دی ورته مقصود د فکر راوته غراجي هدف دا او مول چې راځي موږ تاسو د څو ورځې د کوزي پښتونخوا چې کوم وحشت او دهشت او ظلم روان دی بي ګناه خلک وژل شوي دا غوي په ملاتړ باندې هغه کو دا پروګرامونه په لار واچو د بلوچستان او د باجوړ ضرور نه ده ضرور نه موږ باندې حق لري چې چارو کې مداخله نه کوو نه شریف خلکو باندې باندې لګيږي د مظلوم دفاع او د ظالم مخالفت جهاد دی بس کوي مونږ نه دغه جبار ته نوبت ورکړي عبدالجبار جنرال صاحب زه یو پوښتنه کوم یو خو دغه شیخ دا محمد صاحب دا یو شاعر دی دا در سره راپورته کړه غوښتنه کړې ده د ماشاءالله شینواری په نامه باندې دی ته وګوره ورڅې کو دلته خو مشاعره نه ده کنه نه خیر په غوښتنه زه نشته تخکاتش ابا راجو کو زه نشته ته امدا د سوچا چې دا خبره کولم دا ښکته کړه زه ورته لاړم زه ښکته کېږم خو دلته خبرې کوم ما ته وخت راک دا ښکته کړه زه دغه یو خو دغه شیخ ځان دغه د شب جمعې څوکیدار جوړ کړی داخل ته څوک مېلمه نه پرېږدي زما به دغه خواهش چې میک رابند نه کړي جنرال صاحب زه یو پوښتنه کوم حمزه په باره کې یو د کوزي پښتونخوا یو ځوان یو کوزي پښتونخوا یو ځوان چې وایي چې زه افغان یم بار وایي هغه ته د پاکستاني انستا پاکستاني لقب ورکول کیږي ستا د کړنو خلاف دی غم او زم ستا د کړنو خلاف خیر زه خبره وکم زم ستا د کړنو خلاف يم ته ماته د مرتد او د کافر لقب راکې دا کومه لوبه ده کله مې درته تا ته چا مرتد نشل کاله د کافر په نوم نه وجلم مرتد په نوم باندې نه لیوانایا د غلام په نوم مې وجلې خو ختمه خبره یې دا په عملی ډول باندې غلام او کافر دی ډول نه اوس دا څنګه ده ودرېږه دا څه ده ریپورت کیږي دا شی لري کوم دا څه ده اوس هم ستاد دی خولي عکس ته ښکارا کړه صلاح وال به لایف ریپورت کیږي ته هغه څه دا د پتندي باندې پتندي غلي کله ده بیرغ پتندي باندې بیرغ په سار تړله او ډیر خطرناک ستاره دا ستاره ګوره د يهودانو دی دا ستوره what is this دا په افغان راته تیرې سبا زه نه پوهېږم ما دغه شیخ زما مې کولې را باندې څه ستونزه لري شیخ ما کیسې بندولی بیا اخله مونږ ډېر عجبه وخت پاتې چې شیخ غونده کې سړي ته اوس ناست ودرېږه دا څه دا سک د سکانو پګړۍ یې وهلې دا وګور what is he reading دا د بلوچ په نوم کوم کس راغلی کیمره مو خلاصه کړئ که نه خبرې وکړئ بیا مو ښکته کوم مهرباني آزاد بلوچ وروره زر کیمره خلاصه کړه ځکه دوی تاسو خبره وکړه سلام علیکم جنرال صاحب ټول افغان براتان ته دا سچویشن باندې زه کیمره خلاص کوم خطر رو موږ آزاد پسند خلک یو
زموږ څخه دا غوښتل مکو چې کمره خلاص کړه. موږ خبر کوو بس زنده‌باد جنرال صاحب تاسو بلوچ خبره وکي دا ستاسو فریضه دی. زه صرف دا خبر کوم چې دا جنگ یوازې زموږ مسلح جدوجہد زموږ ازادي لپاره نه دی، دا زموږ افغانستان بقا لپاره زموږ جنگ دی. موږ همیشه دا تاریخ دی، موږ قرباني ورکړې دي، موږ افغانستان لپاره قرباني ورکړې دي. هغه خبر دا دی چې آزاد بلوچ